جو انډون را له وټاله زه یو درنو لیدونکو په سلامونه او نیکه مهرباني کوم سه ډیر مشور وخت مو په خیر تاسو پام راووم د جو انډون وړو تلویزیون څخه د محاللم ساده خبري ټولګا ټولګا د مهم مسایلو په اړه څه کوي اسلامي امارات دی د بشري مرستو کمیټه او د مخنیوي لپاره خپل ټاګلارو کې بدلون راوړي ټام وسوي دا سرپرست حکومت تګلارو بشری مرستې کمی کړې چې پر وینه اېداده تګلارو دوام با خای پردغه هوا د لام راستي کمی کړې د اسلامي امارات حکومت د ناسمو تګلارو او پنور نړي کې د تازه کړکې چونو لامل په 2000 درويشتم کال کې پر افغانستان 2 میلیارډ ډالر دا مرسته کوم شوي کدي اسلامي امارات حکومت خپل تګلارې بدلې نکړي خای پردغه واد مرستې نوري هم کمی شي دا هیواد د سرحدونو خوندیتوب په باب د چړوک ډاټ د سرحدونو قومونو او قبایلو چار وزارت وي تیر تا په پا پام سره اوسمهال د هیواد ټول سرحدونه خونديدي لامل یتربل هر وخت د هیواد کلی او سرحدونه خونديدي دا چې د سرحدونو سار او برسي د وزارت لومړیتوبونه څخه ده د افغانان هوايي فضا د ډاډمنټیا په پا پار د چارواک ژوندونه مسؤلین وای اوس مهال په هرو څلور ساعتونو کې څو باندي سل او بوري الوتنې لرو چې هر الوتنه د افغانان له فضا تیریږي کابو وسو امریکایي ډالر بایت حق او اوبر ور کړی نو تقریبا دو کال کیږي اسلامی مراد راتک څخه تر اوسه پورې ازمګه فضا مسؤونه د عملن 3 بورې الوتنې تر سره کیږي فعلاً په هرڅلو سره تونه کی موږ سل یا 113 بورې الوتنې لرو په هواد کې چلور ولایتونه د ازمګه خویدنې لګوخ سره مخ دي مسولین وایي او اس محل زیاد شمیر ولایتونو د طبي پیخو له خطر سره مخدي چې په خبري د چلورو هغه د زمکه له خوینه له سخت ګواخ سره مخدي دغه وزارت په ټول هیواد کې د ورسوالي ترکه چې طبي خطرونه تشخيص کړي او د دې پر بنسټ شل ولایتونو د سیلاب او چلور ولایتونو د زمکه شوېدنی له سخت ګوا سره مخدي خراغلاس اوس همپا مکلی پوره خبرنوتہ اسلامي امارت د بشري مرستو کمیدو د مخنیوی لپار خپل ټګلارو کې بدلون راولید افغانستان لپاره د امریکا ځنګړي آستازي چاويص په تازه مرکه کې ویلی چي د سرپرست حکومت ټګلارې بشري مرستو کمیکړي چي پر وینا یی د ټګلارو دوام به خې په دغه هواد لام راستي کمیکړي نو موری زیاته کړی د اسلامي امارت تاګلار او په نورو نړۍ کې د تازه کړکې چونو ل عملی په 2020 میلادي کال کې پر افغانستان 2 میلیارډ ډالر دا امرسته کوم شوې ده په ورته وخت کې د نظر خواندان ټینګار کوي چې د هیوات روان وضعیت په پا پام سره د اسلامي امارت په خپل روان سیاست کې بدلون راولي او لسره د غور پرې وکړي د اسلامي امارت روانو ته ګلارو د نړيوالو بشري مرستو مخړه بکړیله د افغانستان لپاره د امریکا ځنګړي آستازي ټام ويست په تازه مرکه کې وېډي ک سرپرست حکومت په خپلو تګلارو کې بدلون رانوي پوینای پر دې واد بلانوري هم مرستي کمیسي د اسلامي امارات حکومت د ناسمو تګلار او پنور نړي کې د تازه کړکې چونو لامل په 2000 درويشتم کال کې دا پر افغانستان 2 میلیارډ ډالر امرسته کم شوې کله د اسلامي امارات حکومت خپل تګلار بدل نکړي خای پر دغه واد مرستي نوري هم کمی شي بلور ته خطر ته د اسلامي امارات د بهراني چار وزیر سفر ته په اشاري سره وایي نړيوال د خپل مخ وتر لا سکه د لپار کار کوي چ په وینه اسلامي امارات تی په خپل روان د ریس کې بدلن راولي امریکا و کشورهای غربی منافع خود دریافت میکنن از طالبان اما طالبان اگر میخواهند که به مردم افغانستان خدمت کنن اگر امکان داره خود اصلاح کنند. د یوې ورډ د چې وست روانو نه په دوه کې د بهرني چارو له چار, چار سنباري وزیر امیر خان متکثر د بشري مرستو ترڅنګ ته د افغانستان کې دنجن پر زده کړو او کار خبري وکړي د غراس د ملګرو ملتونو شمیرې شي په افغانستان کې نجدي 9.8 ملن خلک بشري مرستو تارت یا له یوې برخه پر نړیوالو مرستو پايي دا سرحدونو قومونو او قبیلو چارو وزارت سرپرست وزیر ملت ته د دولت د حساب ورکونې په پروګرام کویل چی دغه وزارت د قومونو ترمنځ د یووالي او پیوستون تر لیکلاندې په څلور دور شولایتونو کې څلور دي شلوې غونډې جوړې کړي دي چاروکی وای تیر تا په پا پام سره اوس مهال د هیوا ټول سرحدونه خواندې چې پر وایلای د سرحدونو د چېړنې د علی کمیسون په چوکاټ کې له ایران تر منستان اوзбекиستان او چین هیوادونو سره سرحدي نکونی خانو اسریکول تر همر منزور او په زینو برخو کې تدوېخ شوی چې په اټلون کې کې په یاد پروسا په ټوله کې پلیکل شي د دې ترڅنګ مسولینوای په تیر یو کال کې د هیواد په څلور ډیر شوالیتونو کې پا لویا کا چا د شخلو لپاره کار شوی چې په دی لړ کې لوې او وړې دښمنۍ هم حل شوې دي د قومونو سرحدونو کبایلو چار وزارت نن د حکومت درسنی او په مرکز کې خپل کلنۍ راپور ور وړاندې کړ مللته د دولت د حساب ورکولو په پروګرام کې د یاد وزارت چارواکو ویل دغه وزارت د کومونو ترمن د یوالو پیوستون تر سرلیک لاندې په څلور د شولایتونو کې څلور د شلوې غونډې جوړې کړي دي د جرګو او شخرو د حل په برخه کې دغه وزارت د خپلو کاري اهداف سره سم د مرکز کابل په شمول د هیواد په څلور شولایتونو کې د قومونو ترمنز د یوالي او همغژی تر سرلیک لاندی سلورډیر جرګی جولکلي چې د زرګونو قومي مشرانو علماو او مخاورو په ګډون په یادو جرګو کې په یوالي او همغژی او د هواد له سرحدونو څخه فساتنه ټینګار شوې دي او د غراز د خلقو اړیزو او غشتنو پر اساس د وزارت له لوري نو ما وړي والټیر ته په پا پام سره ووس مهال د هوا ټول سرحدونو خوندې دي چې پر وینا یې هوا دونو سره سرحدی نه خو نه خانو امریکولو طرحه منزوره او په زینو برخو کې تطبیق شوي چې پاراتلون کې کې به پیاده پروسه کې په ټول کې پلی کړل شي د هوا د ځمکني بشپړتیا د سرحدونو د خوندیتو د سرحدي نشو د تثبیت د اموسین د تخریباتو او د سرحدي سرغړ سرغړون په برهسي او کشب له تاجکستان سره په ګډه ولي، ولي، په ل د کندوز ولایت قلایزال امام صاحب او د شترشي ولسوالیو او د بدخشان ولایت اشکاشم او وخانو ولسوالیو د تخار ولایت درقد چایب خواجهار او د شتي ارچی ولسوالیو د شتي قلاو ولسوالیو له ایران سره په ګډه په ل د نمروز ولایت ګنګولسوالي تهيرات اسلام قاله د پرا ولایت لښجوين شبکو او انردره ولسوالوي سره سرحدي برسي او چارانه ترڅرشه وي د دې ترڅنګ مسولین وای پاتیر یو کال کې د هیواد په څلور دښ ولایتونو کې پلوه کچا د شخړو لپاره کار شوه چې په دې لړ کې لوې او وړي دخمنې هم شامل دي دویم واحدونو د علماي کرامو قومی مشرانو مخاورو په همکارۍ د قومونو او یوشمیر کورنۍ ترمنځ د زمکو او نورو بیلابیل موضوعاتو پر سر اورد مهاله یو سلو درډیرس لوی او دریسو شاوخه ورېش خړي چې لعمله تقریبا 162000 کسان مړه او سلګونه کسان جبلشي وو د افغاني د دوی دو دو د جرګو صلح او مرکور لارې د اسلامي اصول پراناکي حل او په دوستي بدل شوي. 4 واکې وايي په پا پامیر کې د مشت او افغانانو ستونزې ته پر وخره رسیدنه شوي چې پر وینا د 15 ملیون افغاني او پارځختې مرستې تر سره کړي. چې په دې لار کې د پېښند پاڼو د ویش ترڅنګ مخابراتي او روغتيایي خدمات هم ورته تر سره شوي دي. دلمړي ځل لپاره په پامیر ته د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت وړتبه هيئت سفر چې موږ د مشرقه ولا په ترڅ کې د خلګ وستونځي و اوریدل شو او له مشرتابه مقام سره د حل په مخه شریک شوي په فایل کې د کابینه د پریکړې پر اساس په یاد سم کی د شوونځي مدرسې کلینیک سړک جوړونې مخابراتي په یو درول او د تذکیرو توزیع کول منظور شول هغه ردنې وی چې یاد وزارت تر ډیره په لري د کومونو او سیمو په تړاو څېړنه کوي د تعلیمي پر اختیایي پر بنسټ ځوانانو ته د زده کړو زمينه برابروي برا د هوا سرحدونه برשי کوي او کوچانو ته د ژوند حسایین او مالداري د ودی او پر اختیاله لپاره کار کوي د ترانسپورټ او هوایي چلن وزارت افغانستان لافاظت څخه د امریکا او اروپايي چلن د هوائي الوتنو د بیا پایل پټڑا وی چې ټول هغه هوائي خدمات ورته برابر دي چې د نورو هوادونو د هوائي چلن ادارو لوري چمتو شوی دي د دې اداري وایان ام محمودين احمدي وای اوس محل په هرو څلور ساعتونو کې چې باندې سل اووري الوتني لروچه په خبري هر الوتنه چې د افغانستان لافاظات لري کابو وسو امریکاي ډالرابات حق اوبور ورکړي دا په داسې حال کې ده چې څور ازو لاندې امریکا او اروپאי ټورني خپلوا د هوائي چالان شرکتونو ته اجازه ورکړه چې خپل الوتن د افغانستان پر هوا ای فضا بیرته پایل کړي د ترانسپورت او هوائي چالان وزارت مسؤلین وایي لا تیر دو کالونو را پدی خو د هيواد فضا ملکی اعلان شوي چې عاملاً د الوتن پر مخ پران استل شو د دې وزارت ویان امام مودین احمدي وای د اسلامي امارات پره تک سرادې هوایت فضا مسؤونه ده مس او عبوري الوتني هم تر سره کیږي د دې اداري ویان امام مودین احمدي وای لتیرو دو کالونو را پدې خو د افغانستان هوایی فضا مسؤونه ده چې پر وینا یې عملا تر عبوري الوتني تر سره کیږي امام مودین احمدي وای اوسمهال په هر څلور وشتو ساعتونو کې سباندې سل عبوري الوتني لرو نو تقریبا 2 کال کیږي اسلامی امارت را تک څخه تر اوسه پوري از مګه فضا مسعونه ده عملا 3 وګوري الوتنی تر سر کیږي فعلا په هر څلورو ساتونو کې مکسل یا یو څلور لس وګوري الوتنی لرو هغه الوتنی چې د نن په افغانستان کې ناستنا الوتنه کوي په هر څلورو ساتونو کې د شلو څخه تر دیر شو پوري دي د ترانسپورټ او هواوی چaland وزارت د افغانان لفزات څخه د امریکا او اروپאי ټولنې د هوايي الواتنو د بیا پیل پتاړا وایي ټول هغه هوايي خدمات ورته برابر دی چې د نورو هواډونو د هوايي چaland ادارو لالوري ورته چمتو شوې دي او دا چې وس د نورو هواډونو د دوی د هوايي چaland ادارو اعلان کړی چې دوی خپل هوايي شرکتونو ته اجازه ورکړي د افغانستان لفزات څخه اوبر و کی او مسؤونه بلل مقداډ ورکو هغه خدمات چې باید په د هوی چلونځه خانه د هوی چلونځه وزارت د خانه په هر هیواد کې کی وړانډی کیږي په افغانستان کې به هم خدمات وړانډی کیږي موږ خو خخ کو چې ملکی هوی الوتنو ته خدمات وړانډی کړو او دا هڅه کو چې نور دی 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 هم هوی دی شرکتونه جلب شي د هوی شرکتونو په ګټه د افغانستان دفاعي څدوي تعوبر د ګټلری چې لار ورتلندېږي د تلو مصرفه کميږي همدارنګه د ډیرو هیوادونو څخه به نه راتويږي او مختلف هیوادونو ته به حق لوبر نه تحویلوي د غرض احمدي واي هر الوتنه چې د افغانستان لفاظات یریږي کابو او وسو امریکایي ډالره باید حق العبور ورکردي هر څومره چې الوتنی زیاتیږي او د هوادونو هر څومره چې هوائي کرخي د افغانستان لفاظات یریږي د افغانستان په ګټه دی او د خګام دی نو هر اړتنان چې د افغانستان دفاع ځخه وبرکوي 200 امریکایي ډالر باید افغانستان ته حقولو ورتاویل کی چې د افغانستان د اقتصادي برخه کې هم مثبت ګام دی یعنی خأغیزه چوي هم دا رنګ دی هوائي چلند په برخه کې د مسؤنیت په برخه کې هم دا رنګ نور نړیتا د نورو هوایي شرکتونو به هم د افغانستان دفاع ځخه لا زیات شي هم دا وس هم د مختلفو هوایي شرکتونو د افغانستان دفاع ځخه خطرېږي لکه د هندستان دی لکه د بریټش ایرویز دا, دارنگا, uh, da, دا. نور, uh, دا uh, دی د امریک ان ایرویز دا یا یو ایس ایرلاین چې ورته امریکای د هم درنګ ایر فلو د روسی د الیوزبکستان ایرلاین د ځنی نور هوایی شرکتونه د افغانستان په فضا څخه او ور کوي خو موږ لا هڅه کوي چې خدماتو ورته وران دي کو د افغانستان په فضا څخه دوی او ور دا په داسې حال کې دا چې څو ورځې وړاندې امریکا او اروپאי ټولنې خپلوا د هوائي چلنډ شرکتونو ته اجازه ورکړې چې خپل الوتني د افغانستان پر هوائي فضا بیرته پيل کړي د هوا د هوائي چلنډ اداره هم دا ګام ستایي او وايي چې د افغانستان پر فضا د الوتنو د زیاتیدو او کورانيو او نړیوالو هوائي شرکتونو ته د اسانتیاو درمستکی دو لپاره هڅې روانې دي په هیات کې څلور ولایتونو د ازمکه خویدنې لپاره غوره سرمخدي د طبي پیخ پر وړاندې د مبارزه وزارت چاروکم ملت ته د دولت حساب ورکولو په پروګرام کې ويل چتیر کولی د هیات په بیلابل بیل سیمو کې 25290 حق کورنوي تا د اسوګنی کورونا جوړ او ترمیم کړي چې د زلزله سیلابونو او аваری خویدنې لپاره عمله کورونا ویجړ شيوه چاروکی وای په تیر کال کې د طبي پیخو له عمله پر 915200 نہ هاتیا زیانمنشو کورنیو خوراکی غیر خوراکی او نقد مرستي هم وشریدی مسولینوی اوس محل زیات چمیر ولایتونه د طبي پیخو لګو اکثر مخریچه په خبره د څلورو هغه د ازمکه له خویدن سخت ګو اکثر مختی د طبي پیخو پر وړاندې د مبارزي وزارت چارواکونند حکومت د رسنیو په مرکز کې خپل کلنۍ راپور له رسنیو سره شریک کړ د دې وزارت مسولین وویل چې تیر کال د هيواد په بیلابېلو سیمو کې 5290 کورونه او 100 داسټوګن کورونه جوړ او ترمیم کړي چې د زلزلې سیلابونو او аваری خويډن لامل کورونه ویجار شويو یو سل شل کوچنی بیرونی وقایوي پروژه <تصفح> لکه اسناد جوالونه د سندونو د لارو پاکول د کانالونو جوړول چل عمله د کورنوي ځاني او مالی ژوند مکتبونه کرنيځ زمکي او د هستوګنځایونه خوندې پاتې شي پنځه زرو دوه صعود درنیوی هستوګنځایونه د هغو کورنوي لپاره چې کورنوي د زلزلي او سیلاب او واوري شیدنی لامل وچار شي او ترمیم او غول شي وي د طبي پیخو پر وړاندې د مبارزې وزارت چارواکو ملل ته د دولت د حساب ورکولو په پروګرام کې ویل 13 کال د طبي پیخو لامل پر 9,15,209 ځانمنشو کورنۍ خوراکي غیر خوراکي او نقدۍ مرستي ویشل شوې دي د غرا زاهد واي و څو محل زیات شمیر ولاتو نه د طبي پیخو لګوخ سره مخ دي چې په خبرې چالو راغې د زمکه لب خوې د نه لسخت ګوخ سره مخ دي مو مبارزه ولایتي کمیټه مورستندوي هوادونو د ملګرو ملتونو دفترونو ملي او نړیوالو مؤسسو خيريه بنسټونو او اشخاص سره په همکاري د ځانمنو لپاره لاندې مرستي تر سره کړی د پیښې په لمرنوي دوه اوي ساتونکو 112 ټپيانو د و 100 شهيدانو ورسو او د شلزر اوساودنی یو کورونی ته چې کورونا یوه طبيعي پيښه نه عمله په نیما او بشپړ ډول وجارسي وو د خوراکي غیر خوراکي او نقد مرستويش د طبيعي او غیر طبيعي پيښه لامل د 915200 نه ځانمنو خورا نو یو ته خوراکي غیر خوراکي او نقدۍ مورستي وی شل شوي او هڅي شوي تر څو د ستونز او پيشو رامستکي د وڅخه مخنيوي وشي فل ولايتنا د شلاب او څلور ولايتنا د زموږي شوې د نه لس سخت ګوار سره مخ دي فاورته وقید یاد وزارت ویان وای په بیړنی حالاتو کې د اسلامي اماراتور وزارتونه پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت مرسته ته چمتو دي نو مو وړي وای په تیر کال کې د طبي پیښو لامل اصل زره کورنۍ بيځای شوې دي حمر بيجړشدگان خو ما کې چیز کړیم شاید 100000 بشتر باشه و همي رقم خسارات هم بسیار زیاد است که اندازه‌گیریش شاید مالی اندازه‌گیریش آن مشکل باشه تمام افغانستان بیشتر از 25 هزار خانه برای مردمایی که متضرر شدن خانه‌شان خراب شده بودن یا برای ترمیم ضرورت داشتن برایشان جور کردیم تقریبا چیزی کم 70 هزار مواشی تلف شدگی داریم و همین رقم زمین های زراعتی هم بیشتر از 1 لک و 20 هزار جریب زمین‌های زراعتی که در مو... دا په تاسو حال کې دا چې په دی ورسته یو کې د هوا په غن ولایتونو کې سیلابونه خلقو ته درانه زانی او مالی تلفات اړه وليدي غوښتنې دا چې نړیوال مرستندوی بنسټونه د پدغه برخه کې د سیلاب ځپلو کورنۍ او سر بهړنې مرستې تر سره کړی د انتقالي عدالت او اصول په نامه د یوې امریکایي ټولنې لخوا د افغان سرنوالانو په اړه اندېښنه بي زیاده اسناد د اسلامي امارات وین زبې او لا مجاهد په خپل ټویټر باندې لیکلي چې دغه ټولناله افغانستان څخه د کډرونو د وټلو او انساني قاچاګ ته د لارې حوارولو لپاره حادثه کوي د نوموړي پروينه یاد امریکای 65 اېدا کړې چې په افغانستان کې سرنوالان له خطر سره مخ دي په داسه حال کې چې هیڅ کوم سرنوال ته خطر او تهدید نه دی متوجه مجاهد زیاتوي متأسفانه د انساني حقوق اصول او عدالت تر عنوان لاندې ځنی مغریز بحرنی بنسټونه تلد افغانستان پاره ناسم راپورونه خبروي او لافغانستان څخه د خلکو د تېختي او وټلو لپاره کار کوي دا ترافیک او عمومي ریاست د کابل ښار د هوا د ککړتیا لامل د موټر چلونکو ته خبرداري ورکړی چې جر تر جر خپل بساید ترمیم کړي څو د موټر او جوازونه ونې زندول شي د ادارې پاره د یوې اعلامي په خبرولو سره ویل چې د هوا د ککړتیا او د ناروغي او د زیاتوالي د مخنیوي په خاطر ای. دا هغه موټرونو لا چلوونکو او مالکینو څخه چې ډیر لوګي تولیدوي غوښتي چې جر تر جر دا دا خپل وسایل ترمیم کړي دا د ریاست لخوا په خبرشو اعلانې کې راغلي کأ د موټرونو خوندان چې تخنیکی ستونزې لري په ټاکلي وخت کې خپل وسایل ترمیم نکړي دا ګډې کمیټې لخوا دا به موټرونه ودرول شي او د دغه ډول موټرنو د چلولو جواز به لمن زول اړ شي تر هغه وخت پورې ځونډول شوي چې موټر ترمیم نشي دا دوی موټر به ونیول شي دا خورونو نړیوال پروگرام واي په افغانستان کې اوس محل بشری مرستو ته التی ازیاده شو او د دغه هوات نگدیش 14 ملیون خلک کافي خورو ته لاسرسین لري دا, دا دی اداري اجراییوي مرستيال ویلي چې افغانستان په نړی کې اوس لا غذایی اړ خاطر ټولو ناوړه وضعیت کړي دا دوی پروینا چې په افغانستان کې ارمان شمیر او شمیر زیات شوي او ید اداري په دغه هوات کې لامیلونو کاسانو سره په بیلابلو برخو کې مرسته کړې ده تر دې وراندې هم د نړۍ ګان شمیر مرستندوی بنسټونو د افغانستان پر بشري وضعیت اندیکنه خولې او افغانان د قحطې په څنډه بللې دي په افغانستان کې د بي وزلې تر ټولو وستر لامیلونه ورستي سياسي بدلونونه بي روزګاري او د اقليمي بدلون پایل بلکې دا متحده عربی امارات او دا بهرنیو چارو وزیر وايي هیواد په بیلابلو برخو کې د افغانستان کلاک ملاتړ کوي د بهرنیو رسنیو د راپور لومخه نو موري دغه سرګندونې د افغانستان د وضعیت په اړه د ملګرو ملتونو د خپلواکي ارزونه له همغې کوونکې سره په اورستې کټنې کې کړي دي د راپور لومخه په دغه ونده کې چې په ابو ظبی کې ترسره شوي او نیټه نه ده مشخص شوی دو اړولو په ټوله کې د افغانستان پر وضعیت او په د نړیوال متحد ایالات او ملګری ملتونو په د برخه کې چې apparatus کې کې په 6 دول همکاري کولې شي خبري اترې کړې دي او سم په مکړې د کابل په بازارونو کې د بهرني اثر پر وړاندې د افغانيو پیربايو تا او دا هم دا پلازمینی کابل پګړوند د هوا د څولوې خاړنو د هوا حالت او دا هم د خبرنو پایل له خپل ټولو خبري او تخنیکی همکارانو سره په مننه دا واده ژوندون رادیو او ټلویزیون څخه خاوري ټولګه چتاستموړان دکړه تربیه مو پستر راپښارم الله مو مالشه خو وخت وره